د هیواد د نورو برخو په شان د ضلع کرم په تحصیل هیډ کوارټر هسپتال صدا کې هم د پولیو نړیواله ورځ ولمنځل شوه. په دې حکله د یوې دستوري تابع کړی شوي وه. په دستوره کې په ګڼه شمېره کې د سیمې مشرانو، علما کرامو، د صحت محکمې افسرانو او ونګ کمانډر 116 ونګ کرم ملیشیا کرنل محمد اسماعیل هم شرکت کړی وو. دستوري ته د وینا په ترڅ کې وینا کوونکو وویل چې د پولیو مرض یوه خطرناکه بیماري ده او د دې علاج صرف او صرف تر 50 کلونو پورې هلکانو او جنکو ته د هر یو پولیو مهم پرمحال د پولیو څاڅکي ورکول دي. په دې حکله د دستوري مشر مېنما کرنل محمد اسماعیل او یو مشر خیبر نیوز ته څه داسې وویل. عالمی دن منایا جا رہا ہے 24 اکتوبر. آج اس دن کے منانے کا مقصد یہ ہے کہ عوام میں پولیو کی اہمیت کا احساس پیدا کیا جائے. اور الحمدللہ ضلع کلم میں پولیو کا اس وقت 0 کیس ہے. یہ اس چیز کی نشاندہی ہے کہ یہاں کی عوام اور یہاں کی پولیو ٹیمز ان تک محنت کر رہی ہیں اور انشاءاللہ آگے بھی کرتی رہیں گی. میرا پیغام ساری قوم کے لیے کہ پولیو کی اہمیت کا احساس کریں اور پولیو کی ٹیم کے ساتھ تعاون کریں. دی پولیو کما پرفیگنڈا کی گئی چی دے غیب غلط غبوان دے چی کم خالق کیا چی دے کی دی بانچ پن والا یا نور کم دا سی غور کی دی چی دا بیا اولادون چی بچون معاشری کی بچون پیدا کی گئی دا بلکل غلط ہے و منگڑا دا کسا دے دی کی لکا دوی سا کم دی فولیو والا کم غز چی دیا وہ سا چی کم تم یو بک وقت سی پا غیب کی دی آر مسلک چی کم علماء دی دا وہ پیتواوی دی دوی سا رشتا دی او بقاعدہ دی پیتواو پا مطابق دا ورکی بل یو خبر تو صدا کم چې کوم حکومت هم کوم یو کار کوي د خپل عوام د فائدې لپاره کوي. د خوشاله خبره دا ده چې د کورمې د اولس د مرستې له کبله د 2012 نه تر دې دمه د پولیو د مرض یو ماشوم هم مخې ته نه دی راغلی. د پولیو برزید په اولس کې د شعور پیدا کېدو په لړ کې یو لاریون یا واک هم وستل شوی و. کیمرامین محمد بسیط سره اقبال حسین اقبال، خیبر نیوز، تحصیل هیډ کوارټر هسپتال صدا، ضلع